انتہائی افسوسناک خبر تاثر شامل کو معروف ایٹمی سیاستدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاک و رسیدو ڈیر افسوسناک خبر تاثر شریکو معروف ایٹمی سیاستدان محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاک و رسیدو ڈاکٹر عبدالقدیر خان پہغو سیاستدانانو کی دی کمچے پاکستان ایٹمی قوت جوڑ کلو او پاکستانی د دې قابل کوچ د دنیا یو طاقت یو نړۍ هم په بد نظر پاکستان ته نسی کتای. تاسو سره افسوسناک خبر شامل کو. معروف ایټمی سیاستدان محسن پاکستان ډاکټر عبدالقدیر خان پاک ورسیدو. ډاکټر عبدالقدیر خان عمر 15 کاله او کم سي څو وخت لمخه د دې طبیعت خراب شوی او دای په اسپیټال کې وو. نن پاک ورسیدو ڈاکٹر عبدالقدیر خان د پاکستان په ایټمی هغه سیاستدانانو کې د کم چې پاکستانی ایټمی قوت جوړ کړو. لخپلو ټولو کتونکو څخه دا اپیل کو چې په خپلو دواګانو کې د پاکستان دا ایرو همیش یاد ساتئ. لالا تعالی زه دعا غواړو چې ډاکټر عبدالقدیر خان ته د الله تعالی جنت الفردوس ور نصیب کی او د خاندان ته د صبر جمیل الله تعالی ور نصیب. ډیر افسوسناک خبر تاسو سره شریکو. معروف ایټمی سیاستدان محسن پاکستان ډاکټر عبدالقدیر خان پاک ور رسیدو. ډاکټر عبدالقدیر خان په هغو سیاستدانانو کې دی کم چې پاکستان ایټبی قوت جوړ کړو او پاکستانی د دې قابل کو چې د دنیا یو طاقت یو نړۍ هم په بد نظر پاکستان ته نسی کتای. تاسو سره افسوسناک خبر شامل کو. معروف ایټمی سیاستدان محسن پاکستان ډاکټر عبدالقدیر خان پاک ورسیدو. ډاکټر عبدالقدیر خان عمر 15 کاله او کم سي څو وخت لمخه د دې طبیعت خراب شوی او دای په اسپیټال کې وو. نن پاک ورسیدو ډاکټر عبدالقدیر خان د پاکستان په ایټمی هغه سیاستدانانو کې دی کم چې پاکستانی ایټمی قوت جوړ کړو. لخپلو ټولو کتونکو څخه دا اپیل کو چې په خپلو دواګانو کې د پاکستان دا ایرو همیش یاد ساتئ. لالا تعالی زه دعا غواړو چې ډاکټر عبدالقدیر خان ته د الله تعالی جنت الفردوس ور نصیب کی او د خاندان ته د صبر جمیل الله تعالی ور نصیب.